الله الرحمن الرحیم په دې ویډیو کې غواړو زده کړو چې کوم نوی او یاد اسپیس اس لپاره چې ټاکل سوی کیبورډ شارټ کټس دي هغه زده کړو او دغه په توګه سره موږ وکولای سوچ په لنډ وخت کې خپل کار سره ته ورسو. نو د هغه لپاره ورکول سوی شارټ کټونه چې دي ونډوز لپاره مختلف دي او د میک لپاره مختلف دي. نو هغه به یو او بل په ترتیب سره څه کوو کارو. اول کنټرول ان دي، د کنټرول ان وظیفه څه ده؟ غواړو چې نوې صفحه په اس بي اس کې را خلاصه کړې، نو کنټرول ان استعمالوي. دلته فرضنه زما نوموړی صفحه ده آلریډي خلاصه شوې ده، غواړم نوې صفحه خلاص کړو، کنټرول ان کلیک کوم. د کنټرول ان په کلیک کولو سره نوې صفحه راته را خلاصیږي. بیا ویلي دي راته چې کنټرول او ده، کنټرول او ماته څه کوي؟ ایگزیسټنګ اس بي اس فایل راته را خلاصوي. چې هر ځای وي کنټرول او وهې، چې هر فایل ستا پروت وي هغه فایل ته را خلاصوي، کلیک وهې درته را خلاصیږي اتومات. دا د کنټرول او وزي پس وله کنټرول اس نوموړې صفحه چې تا را خلاصه کړي کار دې پکښې کړي وي درته سیو کوي. او کنټرول سي فرضن زه غواړم دا ټوله کالم څه کمه کافي کمه یا ویریبل ویو کې غواړم نوموړی دا کالم کاپی کړو، کنټرول سي لاندې دلته کلیک کوم، کنټرول وی هغه راته راځي. نو مې ولې چینج کیږي؟ ځکه چې اس پی اس په نیم کې باید یو شانت نیم نه وي، نوم باید بدل سي. فرضن ټیکس 5 ورکوي نو هغه ډاټا څه کوي؟ ټولې بدلوي. بیرته غواړي ډیلیټ کې ډیلیټ آپشن پر ووایې، بیرته ایسته کیږي. او د هغه تر څنګ د کنټرول وی چې ماحول پیسټ کوي هغه هم وسو، کنټرول زیډ چې بیرته انډو کوي یو شی دې اکشن دې خوښ نه سو بیرته ایسته کوي. فرضاً نوموړی اکشن ما ډیلیټ کړ، زه غواړم بیرته راولم، نو کنټرول زیډ به بیرته راځي راته. او کنټرول وای چې دی فرضاً دا ډاټا ما ډیلیټ کړله، دا فرضاً ډیلیټ شوله، زه غواړم بیرته ریډو کړم، کنټرول وای مثلا بیا یو بل شی مې همدغسې ډیلیټ کړ، ولاړلې کنټرول زیډ، بیا کنټرول زیډ راغلل، بیرته کنټرول وای، بیرته مې ریډو حالت ته بیایي، کنټرول زیډ بیرته خپل عادي حالت ته. نو راځب سي کنټرول اف دی فرضاً زه غواړم ډاټا ویو کې په دې کالم کې زه فرضاً غواړم فیدا کوم درې چیرې دي ډاټا چیرې ده. مثال داسې په تور کې درکړي اصلا دا چې د ټول ډیکوډ سوی ډاټا ده کې حروف غواړي همداسې درته راځي. فرضاً سپورټ ټکټس هر څه چې دي منظم په هغه ترتیب سره درکړي تا ته، ځکه ډاټا ډیکوډ د ټوله. او ای نشان کې غواړم ریپلیس کوم، فرضاً په دې کالم کې زه غواړم ټوله څه کوم، دلته لازم کنټرول اف کلیک کوم. ریپلیس کې فرضاً غواړم ما ته میل پیدا کوو هغه ټوله په فیمیل بدل سي، یو غواړي او که ټوله غواړي. فرضاً زه غواړم ټوله باید واړول سي، پیدا کړ has not is finished searching, the search has not found in order place number report. اوکے سټرکس نه پیدا کړی دی دلته. فرضاً سمزه په دې کالم کې ټرای کوم ریپلیس وهم یو فایند او په دوه راته تبدیل کړم. تاسو وګورئ دوه دوه ټوله واړول نه دي ریپلیسمنټس ور فاوند، ټوله واړم تبدیل کړم، ټوله څه کوي اړه درته هر څه چې وه هغه ټوله په دوه دوه یو چې وختي پکښې کې وه کنټرول زی تاسو وګورئ 1111 ټوله وه ټوله یې درته واړول. نو آی نشان کې دغسې کار کوي. فرضاً زه غواړم د ډاټا ویو څخه و ویریبل ویو ته ولاړ شم، نو آسانه طریقه په ونډوز کې څه ده؟ کنټرول ټي، کنټرول ټي ما وبل ویو ته انتقالي بیته وه بیته راځه، دا شارټ کټ کې درکړې ده. فرض زه غواړم ډاټا د دې ځای نه تر دې ځای پر ټول انتخاب کړم، نو کنټرول شفټ بټن نیسې، د شفټ بټن سره څه کوي؟ هر څومره چې دې انتخاب وي هغونه کیږي. فرض زه غواړم د دې آپشن څخه تر دې آپشن پر انتخاب کړم، شفټ نیسې نو بیا دلته کلیک وي پر یو اینګل او پر بل اینګل هغه ټوله ډاټا څه کوي درته انتخابوي. همدغه شارټ کټونه دي چې په اس بي اس اس کې په عمده توګه سره کاریږي او څېړونکي کولای شي چې په اسانۍ توګه کولای شي د یوې صفحې څخه بلې صفحې ته کافي یا پیسټ او یا یو عدد په بل عدد ریپلیس کړي.